د قانون او پټرولیم وزارت تازه ټاکل شوی سرپرست وایي چې د اقتصادي بریالیتوب لپاره یوازینی وسیله قانون دی. اسلامي امارت تل هڅه کوي چې د مالیات فشار پر خلکو کم کړي، او دا کار هغه مهال کیږي چې قانون په ښه توګه مدیریت شي. ملا هدایت الله بدری د قانون او پټرولیم وزارت د سرپرست په توګه د یاد وزارت کارمندانو ته او شیخ شهاب الدین دلاور د سری میاشتې ټولنې د رئیس په توګه د یادې ادارې کارکوونکو ته نن د بیلابیلو غونډو په ترڅ کې وروپیژندل شول. بدری د معرفي کولو په غونډه کې وویل، تغییر او تبدیل په هر نظام کې یو اصل دی. اسلامي امارت د ټولو ګډ کور دی، او په دې کور کې به هر څوک خپل مسؤلیت ډیر مشرتابه له لزوم دید سره سم ادا کوي. بدری زیاته کړه چې د اقتصادي بریالیتوب لپاره یوازینی وسیله مادن دي چې باید په ښه توګه مدیریت شي. اسلامي امارت هڅه کوي چې د مالیاتو فشار پر خلکو باندې راکم کړي، او دا کار هغه مهال ترسره کیږي چې مادن په ښه توګه مدیریت شي. د اقتصادي بریالیتوب لپاره یوازینی وسیله مادن دي چې باید په ښه توګه یې مدیریت کړو. اسلامي امارت تل هڅه کوي چې ترڅو د مالیاتو فشار پر خلکو باندې کم شي، دا کار هغه وخت ترسره کیږي چې معدن په ښه توګه مدیریت شي. بدری همدارنګه وویل، قانون د افغانستان د ولس پانګه ده، او باید د ولس د آرامۍ، سوکالۍ، د افغانستان د آبادۍ او د پرمختګ لپاره وکارول شي. ان شاء الله موږ او تاسو به ګډ د معدنو لپاره اساسي کرښې او لومړیتوبونه ټاکو. داخلي او بهرني پانګونه به جذبوو. هڅه به کوو چې ترڅو معادن د هیواد په داخل کې پروسس او د خامو موادو د صادراتو مخه ونیول شي. د قراردادونو په بشپړ شفافیت سره تی مراحل کو، او د خپل تخنیکی ظرفیت لوړ کو. د قانون او پټرولیم وزارت مخکینی سرپرست او د سری میاشتې ټولنې نوی سرپرست شیخ شهاب الدین دلاور د معرفي په مراسمو کې د اسلامي امارت له مشرتابه پر اطاعت کولو ټینګار وکړ، او وی ویل نظام چې خرابیږي په جنجال د مشرانو خرابیږي. نظام چې خرابیږي په جنجال د مشرانو خرابیږي. که سر خو جنجال وکړي خو مشر ورته وایي هلکه څه کوې ته، که مشران جنجال وکړي بیا نو دغه شان موږ تاسې ګورې فرض دي چې موږ تاسې به اطاعت کوو، او دغه اطاعت زه اطاعت نه وایم، یعنی په دې اطاعت زه افتخار نه کوم چې زه له معدن لرې شم، زه سری میاشتې رئیس وم او ما اطاعت وکړ. دا څه اطاعت؟ خو خپل موټر کې به کینم هلته به بیا د ما پاچاهي. اطاعت دا ده چې راته ویلی وایي چې کونړ ته به ځې یا به نورستان ته ځې، چې ما بیخي لیدلی نه ولا هلته به اوسېږي نور راکته نه شي. دلاور همدارنګه وویل، مادن د افغانستان هغه امانت دی چې شور بازار هندو هم پکې حق لري. زه چې کله راغلم د معادنو حالت دا و، ابل وزیر صاحب مجاهد سړی و خو هغه هم نه وای راغلی لږ وخت، نو موږ ته په میراث پاتې و د جمهوریت. د معادنو حالات دا و چې مکمل چور روانو، سخت ورته تشویش کې وم. معادن د افغانستان هغه امانت ده چې د شور بازار هندو هم پکې حق لري. دا خبر ما ډیره کړې دی کې غفلت خیانت خو پرېږده، په دې کې غفلت په ورځ قیامت د شور بازار د هندو لاس هم د ګروان دي. د یادونې ده چې د اسلامي امارت د مشرتابه د حکم له مخې د روانې چنګاښ میاشتې په شپاړسمه د افغانستان بانک مخکینی سرپرست ملا هدایت الله بدری د قانون او پټرولیم وزارت د سرپرست په توګه، او د یاد وزارت مخکینی سرپرست شیخ شهاب الدین دلاور د افغاني سری میاشتې ټولنې د سرپرست په توګه وټاکل شول. پښواک خبری آژانس د پیښو رښتینې هنداره.